نه پوهېږم چې د انسان زړه بدلېږي که نه. د وفا او بې وفایي خبره نه کوو، خو دومره وختونه تیر شو، دومره ناکامه او کامیابه مینې مې وکړې خو ته هېره نه شوې. ستا سره تړلی احساس بدل نه شو. ته پرون هم زما په ساګانو کې وې، په سترګو کې مې غړېدې، نن هم. شاید ځینې خبرې وخت هم نشي بدلولی.